اسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو په دغه ویډیو کې زه تاسو ته ډیره خوندوره طریقه وښیم چې د هغه سره ډیر خلک پریشان وي. نو ملګرو چې کله هم هغه طریقه تاسو زده کړئ نو هیڅ کله بس تاسو پریشانی نه وي. اکثره خلک ملګرو چې واتساپ یې خراب وي یا پر واتساپ باندې میسج نه راځي یا هغه پوفف چې کوم ورته وایي یعنې هغه میسج ورته راشي او دته نه شو کېږي نو هغه اپډیټ غواړي دوی د اپډیټ نه کې ور یا هغه ته پام نه وي یا هغه طریقه زده نه وي نو دوی بیا واتساپ خرابوي. نو هغه بعد چې بیرته را ډاونلوډوي د دوی څه زاړه تصویران وایسونه ټول تللي وي. نو ملګرو په دغه ویډیو کې زه دا طریقه تاسو ته درښیم که چیرې تاسو واتساپ هر څومره ټایم بعد تاسو ډیلیټ هم کوئ یعنې هر څو ټایم بعد یې بیرته راواړوئ نو ستاسو هغه زاړه وایسونو شان به نه خرابیږي. نو په دغه ویډیو کې زه دا طریقه درښیم. نو ملګرو ویډیو شروع کړو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چیرته زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي په درسرہ سبسکرایب بټن باندې به کلیک وکړئ او په بیل آیکن باندې به لازمي وکړئ. نو تاسو اوس وګورئ ملګرو زه تاسو ته خپل واتساپ درښیم. تاسو ګورئ ملګرو په دې کې چې کوم وایسونو چټونه ما کړي دي هغه تاسو ټول کتلی سئ. نو په دې کې به دا زه تاسو ته ان انسټال کوم. د ان انسټال ما بعد زه به بیرته دا انسټال کوم چې څنګه زه انسټال کوم ملګرو بیرته چې هغه کومه طریقه زه تاسو ته درښیم چې تاسو خپل ډیټا بچاولی سئ هغه تاسو په څه طریقه سره بچاولی سئ. نو ملګرو تاسو کتلی سئ چې زما واتساپ چې دی هغه ما ان انسټال کړي هغه څه تصویران او شیان او وایسونه چې کوم سوي وو هغه به هم بالکل واپس بیا راځي. نو ملګرو په هغه کې یوه طریقه ده هغه به تاسو ډیر پام کوئ چې هغه طریقه تاسو مس نه کوئ. که چیرې تاسو هغه مس نه کړه ستاسو ټوټل ډیټا به واپس راځي. که چیرې ستاسو هغه مس وله نو ستاسو ډیټا به بیا ضایع کیږي. نو ملګرو هغه دا چې تاسو به پلی سټور ته راسئ چې څنګه تاسو پلی سټور ته راغلئ بیرته به تاسو واتساپ انسټال کړئ. چې څنګه تاسو واتساپ انسټال کړئ ملګرو تاسو ګورئ ملګرو ما واتساپ ولیکئ واتساپ راغلی نو زه به اوس واتساپ انسټال کوم. ملګرو دا که هر څومره ټایم بعد تاسو خپل واتساپ را انسټالوئ خو دغه کم سټپ چې زه تاسو ته درښیم دا به تاسو لازمي کوئ. که چیرې تاسو دا طریقه مس کړه نو ستاسو چې څه زاړه وایسونه دي زاړه تصویران چاته راستولی دي یا چا تاسو ته راستولی وي کاروباري خلک ستا چې په واتساپ باندې ډیر کار کوي نو د هغو ته دا پرابلم دا مسله ډیره راځي. نو ملګرو په دغه ویډیو کې زه تاسو ته چې دا در وښیم چې بیا هر کله تاسو خپل واتساپ کې څه مسله وي یا څه کار وي خراب وي تاسو ان انسټال کړئ یا ډیټا سټوریج کلیر کړئ نو بیرته به هم تاسو ته خپل زاړه وایسونه او شیان هر څه راځي. نو ملګرو دا ډېر خلک ما څخه دا پوښتنه کوي چې یعنې دا موږ ته دغه واتساپ خراب سو یا موږ ته ان انسټال سو زما زاړه شیان ولاړو نو ډېر خلک زما څخه دا پوښتنه کوي. نو نن زه په دې ویډیو جوړوم چې نور ملګري هم د دې څخه فایده واخلي. نو ملګرو واتساپ را ډاونلوډېږي واتساپ چې ډاونلوډ سو بیا به نور طریقه زه تاسو ته در وښیم. تاسو ګورئ ملګرو واتساپ انسټالینګ شروع دی چې څنګه واتساپ انسټال سي نو زه به تاسو ته واپس در وښیم. تاسو به بیرته هغه زوړ نمبر ورکړئ چې څنګه تاسو هغه زوړ نمبر ورکړئ د هغه ما بعد به تاسو ته ملګرو دغه طریقه هم در وښیم چې تاسو خپله واپس ډیټا څنګه راوړلی سئ او هغه په څه طریقه خپل موبایل ته کولی سئ. نو ملګرو دا د انسټالینګ شروع دی. نو دا دی ملګرو واتساپ انسټال شو چې زه څنګه په اوپن باندې کلیک وکړم نو دی موږ ته نمبر ځای راوړي موږ به هغه نمبر هم ورکو. تاسو به په ګیري اینډ کنټینیو باندې کنټیکټ باندې کلیک وکړئ نو دلته به تاسو خپل نمبر ورکړئ. تاسو ملګرو هغه نمبر به ورکړئ چې کوم نمبر باندې تاسو مخکې جوړ کړی وي یعنې هغه نمبر به ورکړئ. نو بیا به تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. نو ملګرو دلته دا کوم سټپ چې زه تاسو ته درښیم دا به تاسو لازمي کوئ. که چیرې تاسو دا ونه کوئ نو بالکل به ستاسو ډیټا غایبیږي او ځي به. نو تاسو به بیا په اوکې باندې کلیک وکړئ. تاسو ته د کمپنۍ څخه میسج راځي 6 ستوري میسج به تاسو ته راشي هغه به اټومیټیک خپله ولګېږي. چې هغه ولګېدی د هغه ما بعد به ملګرو تاسو دا د ویریفاینګ شروع سو خپل هغه رالی هغه خپل اوکې سو نو تاسو به بیا دلته په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. د دې ما بعد چې اوس تاسو الاو باندې کلیک وکړئ بیا په الاو باندې کلیک وکړئ. د دې ما بعد ملګرو دغه یو سیستم دغه یو سټپ به تاسو لازمي فالو کوئ. دلته تاسو ته لیکي ریسټور یور میسج اینډ میډیا فرام یور phone's internal storage. If you don't restore now you want to be able to restore later. نو ملګرو که چیرې تاسو ته ریسټور نه کړئ بیک اپ فونټ چې دی هغه بالکل ستاسو ختمیږي. که چیرې تاسو په ریسټور باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته خپله ډیټا خپل میسجان هر څه واپس تاسو ته راځي. نو ملګرو لازمي به تاسو په ریسټور باندې کلیک کوئ. چې څنګه تاسو په ریسټور باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته وګورئ ملګرو ریسټورینګ شروع دی واپس تاسو موبایل ته چې کومه ډیټا ده هغه روانه ده.
داسې وګورئ ملګرو 1240 میسیجز ریسټور. دا چې کوم میسیجونه موږ کړي دي هغه موږ ته ریسټور سو. په نیکسټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته به تاسو خپل نوم ورکړئ. چې څنګه تاسو خپل نوم ورکړئ نیکسټ یې کړئ نو تاسو ته به هغه کومه ډیټا چې د هغه کوم سیسټم چې دی تاسو ته بالکل پرانه یعنې د خپل زاړه شان راشي. نو ملګرو دا ډېره خوندوره ویډیو ده. که چیرې دا ویډیو خوښه سوي د ملګرو سره یې شیر کړئ او ویډیو لازمي لایک کوئ او د ملګرو سره یې شیروئ. د نور دا ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې به موږ تاسو ته بیا هغه زموږ نوټیفیکیشن به تاسو ته در رسیږي. نو ملګرو تاسو وګورئ چې اوس موږ ته هغه څنګه راشي. زموږ زړه ډیټا به واپس ټوله راغلې وي. د هغه ما بعد تاسو ته دغه راځي منتلي ویکلي. نو تاسو به په نی ور باندې کلیک وکړئ او ډن به یې کړئ. چې څنګه تاسو ډن کړئ ملګرو دلته تاسو وګورئ هغه ستاسو مکمل ډیټا چې ده هغه تاسو ته واپس راغله. نو تاسو کتلی شئ چې دا هر میسج هر سیسټم خلاص کړئ تاسو تر به هغه ډیټا وي. نو ملګرو دا ډیره خوندوره طریقه ده. کوم چیرې دا طریقه خوښ شوي زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړئ او د ملګرو سره ویډیو لازمي شیر کړئ. نو ملګرو په نور دا ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو. الله حافظ.